بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من المدحدات النحو الدرس نمبر دوني شروك في درس إن شاء الله الباب السادس في بيان الخاتمة في التوابع الحمد لله متاس منصوبات مرفوعات مجرورات داتول بحث نبوه ننبو باب السادس و الخاتمة نود خاتمين المختي تنهيد ومتاسويه عبارت اعلم ان التي مرت من الاسماء فوش تعرف جانا اغه المعربة اسماء المعربه المعربتي كان اعرابو حاجو اعراب بالاساله اسالتا بان دخلت العوامل اغا إلى داخل شيبا غو من المرفوعات والمنصوبات والمجرورات چغه عامل د مرفوعات څخه بیا د منصوبات فقد يكون اعراب الاسم بالتبعيته ویو په اعراب هغه اسم باندي بالتبعية بالتبع. ما قبله دم ما قبل لهغه ويسمى او التابع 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 لانه زك يتبع ما قبله جدا التابع داري كي ما قبل في الاعراب بإعرابك وهو كل ثاني ظاهر ثاني دا معرب معرب باعراب سابقه اعراب سابق سره من جهه واحده جهه واحده والتوابع خمسه اقسام او توابيت دي اقسام دي النعت والعطف بالحروف والتاكيد والبدل وعطف البيان خلاصه مباحثه مذکوره عبارت کی د مذکوره عبارت چې د ربطوري تمهید ذکر شوی متاستمح کیموې په دغې څلور ابحاث دي اول بحث ربط جدا د علم نشروکیږي تر ما قبله پورې ده صحیح ش ذا ذات استاء لانه يتبع ما قبله دغز بورده او باسي ثاني چي ده اغه وجه تسميه ده اغه ده التابعه تر في الاعراب دغز بورده سيشا. او باسي ثالث چي ده تعريف التابعه ده وهو كل واحده وهو كل ثان معرب نتر من جهة واحدة فورده او بعد ثالث لتحقيق دا اقسام دا تابع سرد دليل حسرنا دا جدا والتوابع نتر وعطف البيان فورده اول بروشو الربط دا بحث اول تا ده ننت توابع دا اغسر سره دا مرفوعات و مصنف الرحمت مقاصد 300 او عنوان معربات, معربات اصليه او عنواني وركډوخه نو چې اغه نه فارغ شو خاتمي کې شروع او خاتمه ته عنواني معربات طبيعيه ورکو مرفوعات منصوبات مجرورات اغه ته معربات اصليه او خاتمه ته نومي معربات طبيعيه مطلب دا چې دوه معربات دي کم اګه دریو او کټ خاتمه ده خو فرق په کې دا چې هغه معربات اصلي وي او داننن چې دا معربات تبعیي دي حاصل کلام دا ده هغه اسماء معربا چې د مرفوعات او تصخی وی ک منسوبات وی ک مجرورات وی د دوه اعراب دوه قسم دي یاب اعراب بالاصاله تنوی یاب اعراب بالتبعیه وی اعراب بالاصاله مطلب دا ده چې د دوه اسماو معربا بنده په خپل عوامله رافع یا ناسب یا جاری داخل شوی وي جاره او ارا ارا بتبیہ مطلب دا چې اسماء معربا بنده په خپل حکم عوامل نوی داخل شوه بلکې دغه ان چې مرککم اسم وی اغه اسم باندې یو عامل داخل شوی وي او هر اسم باندې چې کوم اعراب راغلی وي ا مغه اعراب په د دویم اسم باندې مې راوړو نو دغتا چې لشي ا اوامل نه معربه معربات تبعیه کچیرته ما قبل اسم مرفوع وي نو دا به هم مرفوع وي کما قبل منصوب وي دا به هم منصوبي کما قبل اسم مجرور وي نو دا ساني اسم به هم څه شي مجرور شي سعيشه ها نو اول اسم ته مدبوع یا لشی او ثاني اسم ته صهي لشی تعبی یا لشی د عمومي نوم ده وجه تسميه تابع تابع ته تعبی وی لشی و یسم د غدین شروکیږي هر ا اسم معرب چپاغه باندې خو خپل کوم عامل نه وی داخل شوه بلکې دنه مخ کې اسم باندې عامل داخل شوه وی صحیح شو نو دا سانی ته مو تابع یا یو تابع وی لته تا یا یو تابع مطلب ده ورس تراتلن ک دا سانی اسم ته مو زکه تابع یا یو چې عامل چ ده اول په اغه بند اول اسم باندې داخل شوه به ورس ورته دایره غل ده نو زکه دت سیلې شي تابع یا لشی او مطبوع ته مطبوع ویلې لشی چې د اغه تابع داری شي به د اسم مفعول صیغه ده نو زکه او ته مطبوع یا لشی دا وجه تسمیه شو اوس په تعریف د تابع تر شو نحویانو اصطلاحی تعریف شاله تابع په لغت کې ورسره تلونکو ته یللی شي د اسم فاعل صیغه ده د باب سمعنا علمنا د تابعیت تبعوه او دینه نحویانو په اصطلاح کې هر هغه دویم اسم ده دویم اسم عام ده یعنی مؤخر بارابر اړ ضروري نه چې دا تابع به هر ځکه دوایم نمبر راځي دریم عمرت لیش سل عمرت لیش پنځم عمرت لیش شهر سوم نمبرت لیش خا د نحویانو په استلاکه دا هرغه دوایم اسم ده یعنی د خپل ماقبل لپاره هرغه مؤخر ده دا اوس خپل استلا ده هرغه مؤخر ده مؤخر خو دوایمم کې ده دریمم کې ده شهر یو کې ده نو د نحویانو په استلاکه تابع هرغه اسم دوایم اسم ده یعنی د خپل ما قبل لپاره هر هغه مؤخر ده چې خپل اولنی اعراب سره د همڅ شوي د خپل اولنی اسم اعراب په دبانې هم هغه اعراب راغلی وي د یو جہت نه د یو جہت نه قید په یاد ساتوي نو د تعریف نه درې خبره معلومې شوه اوله خبره دا معلومه شوه چې دا اسم بمؤخر وي دویمه خبره دا معلومه شوه چې دا دویم اسم باندې په د با اول اسم والا اعراب وي یعنی چې کفه اول اسم رفع وي نو په د بم رفع وي کفه اول نسب وي په د بم نسب وي کفه اول جر وي په د بم جر وي درېمه خبره دا معلومه شوه چې دوړو اسمونو باندې په با اعراب دی وجهت نوي څه مطلب یعنی ک اول اسم مرفوده بنا برفاعلیت نو دداویم اسم بم مرفوع شي بنابر ما فاعلیت وعلى هاذ القياس و زه تخت عارف او معرفنه نا... اه... فواید او قيود راوزی اوب متاس ذکر کو خه تكون زکه د يو سس تعريف وشي التنو دواس زونه ضروري وي يو معرف یعنی د چا تعريف کیږي او بل معرف یعنی تعریف نو البته دوا چې زونه ضروري دی ا کوم کوم یو جنس او بل فصل نو دا هو ضمیر چې ده د چا ته راځي ده د تابع ته راځي ده نو دا, دا جنس شو ټول او شامل شو نو دا معرفه دی د تعریف وسکیږي کله سانه دغه زنه تعریف شروع شوه او تعریف شل په دوه سیزونو سره کېږي په جنس او فصول سره صحیده جنس ارچا ته شامل او فصل جدایر ولي نو لا کلو ثانين د په مرتبه د جنس کې ده اغه هو ضمير چې دغه په مرتبه د معرف کېدنه دغه تعریف کېږي او مؤخر د فصل اول ده دغ سره ان او د اخواتو خبر څخه خارج شو اوندارایږي کانه او غد اخواتو خبر ما ولا مشابهتانی به لیس خبر شخارز زکه چې اغه تا اغه متابی نشو یله او بل وجدا چې پغو باندې اول اسم والا اعراب نرز زکه اول منسوب دویم مرفوع وی کل اول مرفوع دویم منسوب دویم خبر چې کړه من جهته واحده تدا فصل لسانی ده دغ سره مبتدا او خبر او د باب علم تو مفعول لسانی او باب علم ته مفعول ثالث خارج شوه زکه چې الته اگر چې د اسم مؤخر وی خودی سابق او د سابق اعراب سره هم وی او زکه مفعول اوله منسوب ثانیه منسوب وی خودی جهت واحده د وجنه نوي همدارنګه مبتدا او خبر کيم دوړه مرفوع وکنه خو الته هم ند جهته واحده د وجنه نیو مرفو زکه یو مبتدا مسند لایه د حیثیت نه مرفو ده او د خبر د مسند د حیثیت نه سه ده مرفو ده همدارنګ د دا عالم تو مفعول اول د محکوم نه لایه د وجنه منسوب ده او مفعول ثانی چې دغه محکوم به د جهت نه منسوب ده همدارنګ د دا باب عالم تو مفعول ثانی او ثالث هم دا حال ده صحیحہ تحقيق د اقسام تابع او معدل دلیل الحصر په دغه کې مصنف الله رحمت دا تابع اقسام او تعداد ذکر کړه او نمونه ذکر کړي دي نو متناسب دا ان شاء الله په دلیل الحصر سره زده کوو تحقیق دا د اقسام تابع چې دغه 15 دي نعت عطف عطف بالحروف تاکید بدل عطف بیان دلیل الحصر شته تابع په دوه حالتونه خالی نيوي یا مقویل الحكم حكم الاول وي یا بنوي او اول او مقویل حکم اولو دا تاکید ده او که سانی و دا به دو حالتونه خالی نيوي سېشا يا بده اول د پاره مبين وي يا بنوي که اول د پاره مبين و دا به دو حالتونه خالی نه يا ب مشتکی يا ب غير مشتکی که مشتکی د نه ده او که غير مشتکی د عتبيان ده او کچیر ته غير مبين و سېشا دا دوه حالت نه وخالي نی یا په واسطي د حرفي... حرف حرف سره وی یا په واسطي د حرف سره نیوي کله په واسطي د حرف سره و د عتب به حرف ده او کله ثاني و دابیا بدل صحیح شو او د دري هسر په دغه طریقې سره هم تاسو باید اوله شوي چې تعبی امدبو دواره به مقصود بنسبت بوي یا به سره تعبی یا به سره مدبو عل شق الاول اتفل به هروبه وي والثانی بدل به وی اوله 34 شمول فائدہ بو ورکینه دا تاکید او که ابهام لري کولو د عطف بیان خا وز براش ولګ اجراته ا هغه ریس متاسه بعضه مثالاتو اجرا شوي او بعضه پاتې دي نن واغه باقی وکي اجرا وکو خا ا ننبه مثالونه ویو او امثله الاسم المضاف الى ياء المتكلم واحكامه غورز متاسدخ کیلی وکنه چې اسم اضافه چې یای متکلم ته کیږي اخته 15 کی صورتونه جوړیږي نو اول صورت دا و چې یا دا اسم صحیح وي یا جار مجراي صحیح وي او چې اضافه یای متکلم ته وشنو دوی وجب کی جائز دي مع سکونی یا هم یلشه او په فتح الیاي هم يا ليش لکه غلامي او غلاميه دلوي دلويه دوهم صورت مودا يلو چې دا اسم مضاف چوي کنا اندخ په اخره کې الف بووي دا الف به با ثابت پاتې کیږي لکه عسانه عسایه رحایه صحیح شو او دریم صورت مودا يلو چې دا اسم اضافه او شی په اخره کې بو يای مکسوره وي سېشا نو دا او دا یا یا بو وی په اخر کې خو ما قبول وکړ سره وی نو دا یا بو په یا کې څوک مدغم کو او یا ته فتحو ورکو لکه قازنه قازیه هم درنګې انجي... صدرم اد... صورت چې د اسم اضافه شوی او هغه په اخر کې واو ما قبول مزمون وی نداو په یا سره بدلو او یا په یا کې مدغم کوله که مسلميه او پينزام نمبر صورت چې اسماء ستوم اضافه یا ته وشي لکه اخ اخون نه اخي خو زبرش مثالاته اقمي صلات لذكري و ذکر دغه دوه وجه جایز دي لذكري او لذكري یا دواړه یلشه دا زکه صورت اوله اسم الصحيح ده او صورت اول کې مونږ دی وکنه چې دا اسم بیا صحیح وي یا جاری مجرا صحیح وي ولتوس ولتصنع على عيني عيني كي هم دا صورت اول او دو دوی وجه جایز دی عيني او عينيه وست وستن لنفسي نفسي كي هم دوی وجه جایز دی نفسي او نفسيه قال هي عسى نو دوی واج جایز دي ع... ان ال ال ب په کې ثابت ساتيخه ال ب نه حذف کيده دا صورت ثاني ده ان لكل نبي حواري وحواري الزبير حواري دلته ادغام کړه ده زکه اخره کې راغله مکمل کسر ده نو حواري يا مفياکه مدغمه کړه ده ان الصلاه ونسكي وَمَحْيَا وَمَمَاتِ دغه صورت کې چې دا ا الف مو پکې پا ثابت پاتې کړه ك... پا دا د صورت ثانی ده وَنُسُكِ ا اس باده الف پکې راغله وَمَحْيَا ي سېشه او دا نُسُكِ کې وَمَمَاتِ دغه چې دی صورت اول کې راځي په دوی وجه پکې جایز دي وَمَمَاتِ وَمَمَاتِي ا وما انتم خدخ سم نومارو میږي ان اجر الا على رب العالمين اجري اجري يا لشه اجري يا لشه دوه وجوب کي جائز دي فمن تبع هدايا فلا يدل ولا يشقى هدايا کي ك... <تصفح> الف ثابت پاتكيږي صورت ثاني ده ان هذا اخي له 99 نعجه اخي دا چې دا په تنظیم صورت ته د اکثر او په نس بو دا څکیږي چې موږ ییړو د اضافه په اخی یا تکي یا ساکن کیږي به ها نن لپاره هم دا درس بسته سبب ان شاء الله باکی اجرا مو کو ومالینا الا البلا